المهم ياك اخي الكورب شنو كاين مش راه بيخيه من ما نترخى انا هذا صافو لي بغيت هذا فوق لك راهي بدايه راه بغيت فوق لك او تقاتلني و قدرمن کدن کو تاسو د دې ځوان دا ویډیو او کتله دغلت کی چې کم ده مشر معلوم نه ده کله کار شروع شي کله کار بند شي کله وینې کو کله وې سبای کو او د ماشوم په دا کوی کی پروت ده دا ځوان چې کم ده ډیر صفه صفه خبرې کړو ډیر خسته خسته خبرې وکړلې چې په دې باندې تاسو سیاست کوي سیاست په موړي باندې کوي تاسو ډیر د افسوس خبره ده په پاکستان کې اوس په موړم سیاست شروع شو دا ځوان په دغزي کې ولاړو په دغه موکمه دی مونږ هم ولاړو او دا غزي کې دا سړی اعلان کو چې کار بسابا شروع کو نن کار نه کو نو خلکو احتجاج شروع کو او چغي هو هلی چې نه کار بدن شروع کوي تاسو دې کې څو کار دې شروع کوي کدرمن کتن کو دې افسوس خبره ده په پاکستان کې دې خوده چرته غریب کوم او چې به غریب شي بیا دې در باندې خوده چرته امتحان نه راولي چې امتحان در باندې راشي کنه دا خلک دا ایم ان ای ایم پی دا سیاست دانان دا در باندې به سیاست کوي او د لوګو ګوډاګي باندې به جوړي لوګو در باندې به کوي دا خلک او ستاسو زخمونو باندې مال کې دوړي قدرمن کدن کو دا ویډیو مخکې شیر کئ ادا خلکو ته خام خا ور رسوي کم چې دا سیاسي خلک دي چې تاسو لږ مهرباني وکئ لږ مهرباني وکئ چې په مړي باندې سیاست م کوي دا ماشوم دا تاسو پرز چې دا تاسو رئیس ته ویننې و ماتم ورز ده او دا ماشوم سم په دغه سورن کې پروت دی په دغه کوی کې پروت دی تاسو غم نه کوي او تاسو خپلو گاډو کې ګرځي خپلو پروډوګانو کې ګرځي صرف راشه یا زیرو کې دوا وکئ په دې کار نه کیږي تاسو د دې مشرانو تاسو د دې علاقې مشرانو تاسو نو تاسو کیږي او الله تعالی به قیمت پرز باندې رانی سي چې ستا په هلکه کې ستا په علاقه کې غریب سړي چې کم دی په کوی کې پروت و ته ګرځې دی او تا سیاست کو دې ته پوس بتانه کیږي او الله له به دې خبرې ته جواب ورکړي قدرمن کدونکو دا ویډیو مخکې شیر کړئ د ثواب په نیت باندې شیر کړئ دغه خلکو ته خامخا ورسوي او انشاءالله کار چې کم دی روان دی کار شروع دی او زموږ پوره پوره امید دی چې زر تر زر به دغه ماشوم روزي د غزي خلک چې کم دي کم څوک چې کار کوي هغې وایي چې موږ به په وو اتو ورځو کې دا روباسو نو ډېر ټیم دی دا وو اتو ورځې ځکه په دغې پورې به دا ماشوم بیخي روز شوی وي بیا موږ د الله تعالی دا دوا کوو چې دا ماشوم زر تر زر روزي او که نور سانه چې دغه مور او پلار ته دغه مړ ماشوم میلاو شي چې زړه یې صبر شي کم سې کم لږ سکون خو به ورته میلاو شي کنه چې په خپل لاسو باندې ولمبئ او په خپل لاسو باندې یې خاخ کړي دا ویډیو مخکې شیر کړئ ډېره مهرباني.